السلام عليكم. وعليكم ستړي السلام. ماشي جناتي شي تاسو ته ماشي ستړي شي سرګي مریضه خو نه یې ولا زه خوريغه انت سرګي یې زه بيخي خيم چې تر ته خوي ایوي صاحب را خو خيم خو لګ ناس مي خوږي کلا وره الو ویلې ناس دې زه خدای والای دای چې ناس دې خوږيږي تو دا قران وایي چې نه پويږي ولا کا پويګم آی په غام سیر چې نجمه مي شاوي دي دا څه یاي په خدای په قران دا خو ډیر ښه کور وشو ځکه چې جمعې مې نشته مو ته به جمعې عقله ورار لګې ډیرنډۍ زي هغه جمعې نهچي او خوستی کېږي المینه کم ویلې ډیرنډۍ لیرې کاپېره خو نه یې چې المینه کې په خدای کې یوا کې ساعت سره وکم ایشان دې خرا کاپېره خو نه یم لږ لیک شوی یم په داسې وخت کې یوا خزانې خو داسې یا چې سیره نه شوی یم غم ما او یا دوایي در لګم بس ته به یو خدای پوهېږي زه خو علاقه دې نه پوهېږم چې ته نه راوغږې یا نه راسره کې ژوند زندګۍ سره بس تورا کان نه یو بس مجبورای شپې تیرا وی په کیر کې بلې څه خبره دو چا څه دې ته یلی دی مونږ نه خپای کیر کې چاخ کا نه لیې څه کې سادو هاي هاي زړګي مو د خدای رنده کې مو د خدای شاله کې ستنه غا بګې مخپل کیر نه وینې کوي کوم نه تل پینار ته پرګ دی نه می داړه ته پرګ دی ټول په کار ځای زه دا سي نوي چې دې نه پوي شي وي خدای می د ثبوت ابو مړه کی اے زړګیا وګی سا کیا والا بس لک بغیر کا چې سیک دینه خبر نشي با زړګیا څه طریقار سی خوا خدای په قران خپل کې نه دومره ستړی ان چې نه راوینه کای کا ما ټیل کېر چاره په مو کې غجل زسا با کوم زاپیا کې زتا با انګار زجیری کوم لیک زمین زمو با ضرور ام ورجل کای ته چای زویر کوم بل یو زړ نی کمه دای کا خدای می تنه خلو زوی دای په غم سیر کې امتیاز ته زبی ایم غلو ته زبی ایم او ټول شپه په ټینګم شپې پرا کله ورا پتینګاړه پولیس کې روکاوی ولا کدا خو ګرام اوی نا ویلی دومره خزی په کیر کې نشتا چې ټوله چاره پوتو کی یوار انډای به شرم باندې یار می دو خلی قران کی خلی مړای په خا کی چای وای شوی نره په کیر نه پیږي خلی بدا خا پیږي چې میړه سره زاملی زون جوړ کی زنده وبت او دی کی ا دی دین خناسی پتا کم دومره ابلیس خزا جو داس سترګې یې پسې نیولې لکا ورای وزات قسم دو دومره رټ می دا شوی چې کلا به تو سترګې وینم مزاب دی غیم نه تخپلای به غام اگر دې خدای په قران کا دومره دینه ګورنا ما په پزلا کې د خاخه وانګه پزلا کې د خاخه وای مو غام ډیر سره وای داس نه چې ورځ پر وګر ځم پزلا کې به خاخه وام الو دا کاسا پزات مې د قسم وی پزات مې د قسم کا یو میلټ مزل نه وځي کا په مو ګورنا نه وای شیرینه کا په مو ګورنا نه وای سپر بزه به خزه نه وای نوس کا په مو ګورنا نه وای زو په نیمه شپه نه درتلای بیا ورځ سر کې ډیر شم ټول خلک په مين خبر دی اے ډورنا تو خلک څه کوي سیک دے مڑ کوي بیا ته مون از یوت یی نم سیک مڑ کوي کلا ور ارګر ز در انډای زیا چې کوم ابری زی وینه کای کوم داس می زړ لاګ دای چې خبر به چې وینه کای کړي چې آی چې زلنا مستری وینی بایگی بایگی پو مگرانا دمن نستا سترگی یادیگی یادیگی جانانا آی های زیرگی یا تو سرم ایسا غامشتا زا خود اشمان دا ایستا لیاما خو خیر داس وکاشی میر اروالا گا کندی دیر میکی الو بس بس دوم را بی غیراتا بیا زن نیم چی تو نشن خپولا ولای پو مودا میر خزوی پو مودا میر خزوی چی روخت نکی چی دی می دین دیتا ڈاٹ کڑای نوی پوزاد کا سانچ پو زیر ماتی تا ولی نوی غام ما ویا خدای پو قرآن چی دیر می نکی چی یا می زون خوری تا لگالای نوی یا می تخپل کڑای نوی خو خیر خدای میرا بوند ای دوم رازل من می تو میر پلوران نوی چی تو جوان خوش لائی تا نکسی گتا سا ای میر می خواد و در کوی می خدا بلا دی مرزاگاو لیر شو تنائی کی کی خو خیر خدای بو اسونا کی بل بخ بو بیادا جاما کو خدا سے ویس پیسے آ کے چکے خاتم نشی پنجا سوا سینٹ آ کے وہ داس نوی چی پو کیسو کے سر پوتر شو خود دار تا وایا چی نرا سر گی والا خس راس پینا یا ام داس سر بایا مولا چی پو خروس پارے گا چی پو منگس پاران نشی پو خروس پارے گا با داس واقع پو روشی بچی آ چی سرائی وست شو دیر بو سر اسپورا شو والا چی دیر کنی شوی ہے پو خدای مجھ کا دا خو دیر وڑی کی پو دا بو نا پیئے گے دا خور سی دلی پیغل ہے پو ہر شی پیئے گے وہ تو دا قرآن وی سپا کی سابو کے درویغ بنا ہے او چه شیطان دی غلطوی کنا دای پو قرآن که پو پوی گم زیرگی خو کلا او را پو خیب که روشی پوی و کاری کسرا پروتاو پو کامبالا کسرا پاتو منگولی سرا لگو کلا می مخ کلاوی کلا می شندخ کلاوی کلا چی وی خشم نرا والا که پوی داری وان خو پرتیک می لگ نو جان گوندی وی نرا زون سرا وایم چی لگا چی می تیازی دلوڑی دی باز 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 دیتا شیطان یایی خود دارا تا وایی چی
تتا کی دے سر کی دے والا خبو دم کی دی دمرا بخوان رو غالی دی والا لکا تک سر انگیڑی غوٹ پڑ گر دی مر دی سپا سترا لکا کوچ گڑی چے والے کے کلا ورا چے راو نام داشتر پوئی خی گی بس وائی دی نصیب کا وکا والا خا کا سپیچ می دی داسو تالی دی اخ سیرات میں ٹول میگی میگی شو اے مخت آسا دین ڈاڑ کلو پا دا کی سو ظلم یایش مخت دیرے کیر دیشا جندائی دو اخرا گزارا وکا گزارا چی کلا می دیری جیڑگی آو دے ورو پا دریام اشپا چی کلا مرلو ور تیر چی بیا می کا خورے کا می ساتے کا میز بیخی آر شای چی دے زلو گوڑی آگا وکا زیڑگی آ خو الو سایی شوا سایی بخائے اے تو تی بخائے اے تو کلاٹی بخائے اخپل سروی بخائے ما خوندا امتیاز عبد لوڑیشی دمرا کمزیر یا نا یم جڑ گیا چ امتیاز میسی خما خا خما خا د لوڑیشی زکای چ خزو خو بریک نہ لگی گی اے خزو خو دمرا ایمون نہ وی چ ور ٹانگ وای پش امتیاز لوڑیشی خو چی شے گوڑے چ دروائے لے گام اے چی شے نہ گوڑم چا خیا اے دمرا ستینا چیشتا گے اتا جی نہ دارے گی با داس وکا یوسی نہ بانر والا گا یو تیر نکارر والا گا یو ریغ اصلی سپایر والا گا یو جل دبایر والا گا دادی سب بشار ما شای و خیلو داغ شای خوی دی خزو شای کنا سعیش و نو نمی پا خدای سپرالیه سلام علیکم سلام